عمران خان گرفتار شو، عمران خان گرفتاری وشول او که ونشول، آیا عمران خان به کله گرفتار کیږي؟ په سیټ به سره دغه ټول حقیقت هم شریکوم. دغه د پی ټی آی کم ورکر چې دي دا ویډیو به ضرور شیر کوئ، که څه پیغام وبکې، څه اهمیت وبکې. او بیا د دغه رور دغه فریاد چې کوم تاسو به په دې ویډیو کې هم ګورئ، دغه باندې به هم یو څو خبرې کوو. عمران خان کله نه ګرفتاري شروع ده، د هغوی د ورکرانو سره څونه ظلم شروع دی، دغه ټول باندې یو څو خبرې به درسره کوم. یو شارټ غونډه کې میسج به درکوم. خو زما یو ګیله د دغه خلکو نه دا کوم چې د پی ټی آی سره تعلق ساتي، خیخې داوی کوي او وایي چې زه یو نوموړی سړی ما، نوموړی شخصیت ما. خو بیا د هغې پی ټی آی ورکرانو له په مخ باندې دا څپېړه ده چې د پی ټی آی ورکر داسې لغړېږي په یو ځای کې، داسې بې درکه کېږي چې د هغه واړه واړه بچي او د کور د خصمانی بل څوک نه وي. حالانکې د دې انسان سره زما انټرویو هم شوې ده، تاسو به کتلي وو په پیج باندې زما شته دي. دا داسې یو کس دی چې دا شاهزاده دی په ریل کې، دا ریل خیرو دی د پی ټی آی دپاره، او دا جنګېدلی دی چې دا د دې مردان د سر نه واخله تر د بنیګاله پورې دا پیاده تللی دی. دا د عمران خان سره یو مینه ده، دا د عمران خان دپاره چې کومه دی یو شاهزاده دی، او دا هغه ته ډېر زیات ګران دی. قدرمنو، د دې ملګري دغه فریاد به هم واورئ. څو ورځې مخکې دا د دغې مردان د سیمې نه بې درکه شوی دی. څنګه چې تاسو ته پته ده، په سوشل میډیا باندې پی ټی آی دغه ورکران چې کوم دي، هغوی ګرفتاریانې کېږي، خو هغه ښکاره وي. نن د دغې رور چې کومه دی، دغه فریاد، دغه جړه د یو میاشت نه دغه بچی لړزیږي، او هغوی چې کومه دی ډېر زیات خفه دي. د ګټې وټې څوک ذریعه څه وسیله نشته دی. خو بیا هم دغه سړی چې کومه دی، که دا خبره کړې هم و ما سره په انټرویو کې، که زما سره هم ځي، زه به د پی ټی آی نه رستو نه شم. نو زما د دې ویډیو مقصد دا دی چې زه چېرته په خپله باندې پی ټی آی لکه نه په پی ټی آی پارټۍ کې ما، نه یو سیاستدان سره ولاړ یم، نه یو پارټۍ جوین کوم. نه جی، دا ویډیو غیر سیاسي ویډیو ده، خو نن زه د دغه ملګري دغه فریاد، چونکې مسلمان دی او بیا پښتون دی او بیا د مردان د سیمې سره تعلق ساتي، نو په موږ باندې فرض سازېږي چې موږ تاسو له دغه شانتې آګاهي درکړو، دغه میسج تاسو سره شریک کړو. نن د دغې رور ډېر زیاته بل شاندې ویډیو راغله، ډېر خفه کړم زه په خپله باندې هم. نو ما ویل راشه چې یو څو خبرې پرې ولې ونه کړم. قدرمندو، پولیس چې کومه دی لګېدلی دی عمران خان پر ګرفتارۍ پسې، چونکې ما چې کوم حقیقت دی هغوی به زه تاسو سره په دې سیټ باندې ولګوم. دغه میسج چې کومه دی، دا به سره ضرور د سوب په نیت باندې دغه رور شریکوي چې دا چېرته هم وي او چا سره وي یا چا سره بوتلې وي. د لاهور د بنیګاله پورې بله ورځ چې کوم احتجاجونه شوي په هغې ګرفتارۍ کې چې کومه دی، د دوی هم ګرفتاري شوي دي، او پته یې نه لګي چې په کومه خاوره او په کوم ځای کې به پروت وي. دا حکومت د سایډ دا نه دی غیب، او د حکومت چارواکو چې کومه دی دا نه دی غیب کړی. خو که غیب کړی وي، بیا به ویډیو راغلی وي. دا نن ډېر په بل شان حالات کې پروت دی. او هغه سیاستدانانو ته ویم، کوم سیاستدانان چې ډېرې غټې دعوې کوي، او هغوی د دې سره اوس نه ودرېږي، او نن چې کومه دی په ده باندې سخته ده، د غم او درد نه کوي. د یو میاشت وشو، د یو کس پرې اواز نه کوي، او هر سړی چې کومه دی په خپلو خولو کې ډوب دی. نو قدرمند، د دې سړي سره ودرېدل پکار دي، چونکې بحث یو مسلمان دغه د سیاست پرېږدی، دغلته بحث یو مسلمان د ده سره ودرېږي، او د ده سره مرسته وکړي، د دوی بچو باندې خیال وکړي، د دوی بچو باندې ډېر زیات فکر وکړي. قدرمنو، دا وړوکې غونډه کې میسج چې کوم ده، مې سره شریک کړو، چېرته چې مو د ځان ډېر خیال ساتئ. د بل پروګرام پورې خپل رور کاشف لور کې اجازت د لوی الله پامان.